د مشال د ځوانانو غږ خبرونه ته غوږ سي د غاز منګا د ټلیفون شمیرې دي تاسو موږ سره په پروګرام کې برخه اخیستئ شي او دونکو لومړی له یو داسې ځوان سره خبرې کوو چې په غرب کې یې زده کړې کړي خو دا مهال د مردان په عبدالولي خان پوهنتون کې د جرنالیزم په څانګه کې تعلیم ترلاسه کوي. مشال خان دا مهال موږ سره د خپل پوهنتون عبدالولي خان نه د ټلیفون په کرخه دی. مشال خان ډېر ډېر مشي. السلام علیکم اسرار بھائی، سنگ جل صحت مزاج حالات واقعات تھی بالکل خیما تاس خپل او استا سجون سنگ تھی دیگی بس زمون جوان کو خطی دیگی تو جوان کی دیر زیاد ستون دیر خوز داد عبد الولی خان یونیورسٹی دے پوہن کل او کینٹین کی ناس میو کتاب میرے کو استاد سر دے کرن نو دغ ملا او نو ما ته هم استاد دغه یونیورسيټي کې چې کوم آوازونه دي د لکانو جنکو هغه راځي نو د خوان بکی تاسو په یونیورسيټي کې دغلته کې ناس استي نو په دغه یونیورسيټي به هم له تاسو سره خبرې کوو او استاد سي دغه کتاب باندې او په نور کتابونو چې کوم تاسو لوستي به هغه به هم خبرې کوو. لومبه دي ترزو مشال خان چې تاسو زمګ اوریدونکو ته وایي چې لدې مخ کې تاسو د نړۍ په کوم کوم هوادونو کې ملکونو کې تاسو زده کړې کړې دي. ویل اسرار بھائی اس کو گردی دل ډیر زیات انفارمیشن چې دین چې کله دوی تر ما دل سمو کوم دلالم بهر وطن نه دی بس نو وطن بهر وطن تلارم روس ته پکې لارم جامې نه پکې لارم او روس کې ما انجینیرینګ کړی دی او انجینیرینګ شوبا کې چې کوم نن ځل تکې او خدای غین بعد ما ته دا احساس شي چې او دا فیلډ کې چې کوم زمون په لین کې چې تاسو په اسرار بھائی دو بچپن نه خبره کې خو نه شي یا به انجینیرینګ کوي یا به میډیکل کوي دا چې زمون په مزو کې دا خبره کې خو دل شو چې یا به انجینیرینګ کوي یا به میډیکل کوي ما انجینیرینګ ما آسان لګیږي انجینئرنگ نو واسطو نه حاضر دې لپاره چې کومې نو زلالم رشیا ته ما دې تعلیم حاصل او هغه ځای کې ما ته د احساسو شي یار زه دا شي نه کول غواړم حالان ته ما کمپلیټ کو هغه نه بعد د جرنالیزم چې کومې نو ډیپارټمنټ ترال مو جرنالیزم چې ما په پاکستان کې ایڈمیشن کو خو رشیا کې ما ډیر ځات سبق ویل دی رشیا کې چې کومې نو مختلف تاسو په دې تعلیم چې کومې نو دې سره ډیر خدي ها. مشال خان نو اوس دې ترازو چې تاسو سره زما تیر ورځ خبرې کړي نو تاسو ول چې تاسو یو شمیر کتابونه هغه لوستي دي او اوس هم تاسو ول چې په کینډیل کې ناستو یو کتاب تاسو لوستو نو زمونږ اوردونکو ته لږ مختصر و چې تاسو کم کم کتابونه کتلې دي او په دغه کې تاسو په وړاندې څه داسي مهمه خبره راغلی یا داسي خبره راغلی چې زیاتره خلک ته نه دي خبر. بالکل جی اسرار بھائی داس حساب دے گئے اس کو کتاب ماسٹر کو دا فورٹی رولز آف لب دی نہیں ہے دار الف شفق یو ترکش چکم ننو یو ناول نگار دا ہی دی تلے دے کستا سی دا کم افسانہ چی تاسو لولے انو دا ہغی نوم دے دا محبت چلور قوانین یا چلور رولز کسنگا قوانین. بالکل جی اصل کی دا دی کتاب چکم ننو دا دی کی بدن چی تم دکل شوی دا کل نرچسیزم دا سوفیزم بارکی دے د سوفیزم بارکی خبره کی چې سوفیزم دا چې لګیدې کې یو ناول لیکل کې خبره ده چې مولانا جلال الدین محمد رومي یو مولانا او هغه سره یو لیوانی یو فقیر ملاو شو چې دا شم په تبریز نومو او غیلې وني پکې چې ګمینه هغه د مولانا نه د دنه یو هریټیک یعنی کې یو بغاوت کوم کې درویش ته جوړ کو سم دا درویشای باره کې د ملنګای باره کې سوفیزم باره کې د ما کې زیاتر کتابونه ریډ کړی دي اسرار بې محمد د کارل مارکس کتابونه ریډ کړی دي موږ په بچپن کې چې موږ د بیلا کتابونه مریډ کوی لکه چې دا خو دا کتابونه لکه خنه دي او یو نو تاسو سوای چې دغه پروپاګاندا شی و دغه د کارل مارکس یا نور چې کوم روشن فکر خلک دي دا غوي پاړه باندې پروپاګاندا شی و کڅنګ دا غوي خلاف. بالکل جی دای خلاف پروپاګاندا کی دا څه کار دی غیر جی مما کوي کتابونه ریډ کوي ماته اندازه او شاو دا خو سوشل اکونومیک سیستم دی چې کوي دا اوسې خبره ده د دې کوم مسائل بیان کوي نو خو رښتیا دي او رښتیا زمونږه څنګه دی په دې دغه کې په وطن کې جړسترګي خماران دی او غوښته دا رښتیا دي ګمیر خنخ کاری دا رښتیا چې کله هم ته وایي چې ته حقیقت بیانې نو تاسو په پروپاګاندا کیږي په کومونه کې چې زیات چې تم نن مې وایي نو باغې په خلک ډیر زیات کړنی ولي اسرار بھائی اگر چې کلما ریډ کنو اگر ته تقریبا زمونږ اختر کې کولا وکړي بل کتابونه چې کله ریډینګ موږ ته شو وو نو دا نه هم چې ډیر زیات پوهه شوم خو چې کله هم یو کتاب ریډ کوم یعنی یو غزر سقراط بارے کې کتاب ریډ کوم نو ماته دا چې لګي چې دا سقراط ما سره ناس ته ودو سره وان ټو وان خبرې کوم دا چې لګي چې لګه دا په خواني خلک را پاتې دي دی دوی زمونږ په مزګو کې کار کوي مونږ ته علم را کوي کتاب ریډ کول یو خوشې دی. سم مشال خان اوس دې ترازو تاسو د کتابونو خبرو کړی تاسو ډیر کتابونه لوستي په ځانګړي توګه تاسو د کارل مارکس ذکر وکړو نو په دغه کتابونو کې د ټولنیز ژوند په اړه څه ویل شوی دی؟ آیا دوی د یو شانوالي خبره کوي دوی د برابرۍ خبره کوي دوی څه وایي په دغه کتابونو کې څه داسې مهمه خبره دي په لاندې ټکو راته وایي؟ بالکل اسرار بھائی دا سی صاحب دغه کتابونو کې دغه خبره کوي چې د ایکویټي اینڈ د ایکویټي